السلام علیکم ګرانو مینوالو زه سردار بلبل او نن پاریږي ما ماډل ټاون کې د پتنګ مازی د کبډای د نیرګاټو او د بلورو مقابله را دا د ستک ناظم کړی دا او دا به تاسو ګورئ د اتاولا جان چوټو په چینل باندې دا لایک کوي سبسکرایب یې کوي او شیئر یې کوي ډیره مننه I'm gonna go get some more.